السلام علیکم گران کتونکو نوید بهزاد مردان نیوز ون سره تاسو خدمت کې حاضر شما هیله لرم چې روغ جوړ او خوشاله به قدرمنو بیگا مردان میډیکل کمپلیکس کې یو واقعیا مخ ترغلا دا واقعیا تاسو په دې ویډیو کې تاسو ته پوره خیما واقعیا صدا سی وا چې یو مریض شکایت راوړو میر مردان الله حمایت الله میا صاحب لا چې ډاکټر چې کوم دی نو هغه میډیکل وارد ته ناراضي او ایمرجنسی دا چې کله د ډاکټر نو پښتنو شو نو ډاکټر وی چې زه په خپل ډیوټي کې بیزی یم په دې وجه نشم درته خو مې رمضان په خپل ورپاسې ته لاړو او ویزټ یې وکړو چې کله وکړل نو ډاکټر رو سره د سلورو ملګرو ناستو په کمره کې ګپې شپې لګولې موږ لا دغه شانتې نر پښتون مشر پکار دی چې زمونږ ته پوسو کې نور به تاسو دی ویډیو کې په خپل وګورئ چې هغه په ستر کبانه د دغه کمرې نه رابار کو او لاس نیولې میڈیکل وارڈ تا بوتو دا ویڈیو رو سر پرو گورے ऑपरेशन से काम अकेले नहीं दिया ऑपरेशन नहीं सकते बोले ना उस ऑपरेशन जुबान शहान बना वैसे दाई में समझ रहा हूँ तुमने देखते हैं शक क्या तबे से क्यों मरा ना ना तब क्या सही बोली उसने एक अंबर का बना बस कसम तक बोले वो दो बना वैसे ये पूरा माता उसे वहाँ से मरा डॉक्टर बोले माँ जो सस्ता सुमर इससे लाने उसे शो ولكن يجب ان يكون هناك